أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. زمونږ د پیتالوجي د هیموډاینامیک ډیسارډر اینڈ تھرمبوسس کنټینیویشن لیکچر نن به مونږ وایو امبولیزم. دا د پیتالوجي سیکنډ سیمسټر سټوډنټ کلاسز دي کوم چې مونږ سٹارټ کړي دي. امبولیزم دی خو مخکې مونږ لږ شان کې ډسکس کړی ده، خو اوس لږ شان ډیټیل سره به وایو. امبولیزم an embolus is detached intravascular solid liquid or gaseous mass that is carried by blood to a site distant from origin. Embolus چې کوم کلاټډ بلډ دی په انټرا ویسل کې انټراواسکولر ویسل کې انسایډ ته چې کوم کلاټډ ماس جوړ شوی دی، که هغه سالډ دی که لیکوډ دی یا ګیسیس فارم کې دی، دغه کلاټډ ماس چې کله موومنټ سٹارټ کی په بلډ کې نو دې ته مونږ امبولای یا امبولس وایو. انسایډ د تھرمبوسس مونږ خبره کړې وه پرون، په هغې کې مونږ ډسکس کړو چې کوم کلاټډ ماس دی کلاټډ بلډ دی، دغه بلډ چې کله په انسایډ د ویسل موومنټ سٹارټ کی او د یو سایډ نه بل سایډ ته یو ارګن نه بل ارګن ته موومنټ سٹارټ کی نو دې ته مونږ امبولای وایو، د پروسیس ته مونږ امبولیزم وایو. کلاسیفیکیشن مونږ کړی دی د امبولیزم. تھرمبو امبولیزم موسٹ کامن. تھرمبس چې کوم تھرمبس جوړیږي کلاټډ بلډ پرون مونږ خبره کړې وه. فیټ امبولیزم چې کوم د فیټس نه کولیسټرول نه جوړیږي هغه. ایر امبولیزم چې کوم ګیسیس فارم کې دي. امنیاټیک فلوډ امبولیزم. امنیاټیک فلوډ د هغه فلوډ دی په کوم کې چې په یوټرس کې انسایډ د یوټرس چې کومه بیبي پرته وي په هغه بیبي په امنیاټیک فلوډ کې وي. پلمونري امبولیزم. پلمونري مونږه لنګز چې کومه خبره کوو نو هغې کې چې کوم امبولیزم کیږي هغه خبره ده پلمونري امبولیزم. Embolism lodges in the lung most common from deep venous thrombosis. DVT پرون تاسو ته ما ویلي مو چې کوم زمونږ لوور لیمز دي په هغې کې چې کوم لیګز دي ایکسټریمیټیز په هغې کې چې کوم وین دي د هغې انسایډ چې دغه تھرمبوسس وشي کلاټډ بلډ او هغې سویلنګ وشي نو د پلمونري امبولیزم چې کوم دی دا هم یو کاز دی. ډیپ وینس تھرمبوسس د وجې نه پلمونري امبولیزم کیدی شي چې دغه کم کلاټډ ماس دی کم کلاټډ بلډ دی دغه لنګس ته تللی شي او هلته کې ابسټرکشن راوستی شي کاز کولی شي. سسټمیک امبولیزم. سسټمیک په برین کې لوور ایکسټریمیټي انټسټاین کډني سپلین arterial emboli from intracardiac marrow or valvular thrombi aortic aneurysm. سسټمیک چې کوم دی په برین کې هم کیدی شي، په کډني کې هم کیدی شي، په انټسټاین کې هم کیدی شي. سپلین ارټیریل امبولای چې کوم دی د هارټ نه چې کوم انټراکارډیک هغه ځای نه مورل چې کوم والز دي بایکاسپیډ وال ټرایکاسپیډ وال په هغې کې چې کومه امبولیزم کېږي کوم امبولس هلته کې جوړېږي. ایوارټیک انوریزم مونږ ته چې کوم ایوارټا ده لیفټ وینټریکل نه چې کومه ایرایز شوې ده نو هغه ایوارټا کې نیروینګ راشي کنسټرکشن راشي نو دې ته مونږ ایوارټیک انوریزم وایو. Fat embolism. Obstruction of arterioles and capillaries by fat globules. دا تاسو ته مخکې ما وویل چې فیټ امبولیزم دې کې چې کوم آرټیولز دي زموږ سره نو هغه آرټیول چې کوم ټرمینیټډ پارټډ دي د آرټري هغې کې فیټس
چې کوم دی ډیپوزیشن وشي او هغه فیټس ماس جوړ کړي او هغې د وجې نه obstruction راشي د آرټیول، نو ایکسټریمیټي چې کومه دي هغې ته بلډ سپلای چې کوم دی هغه سټاپ شي، obstructed شي. فریکچر آف لانګ بون دی کوم فیټ امبولیزم راتلی شي، چې کوم لانګ بون دي زموږ سره پای کې چې کوم فریکچر وشي هلته کې هم فیټ امبولیزم. ټراما ټو سافټ ټیشو ایگزامپل ایډیپوز ټیشو. سافټ ټیشو کې چې کومه ټراما راشي فار ایگزامپل چې کوم موږ سره ایډیپوز ټیشوز دي، سبکیوټینیس ټیشوز چې کوم دي کوم ځای کې چې موږ سره ایډیپوز ټیشو کې موږ سره د فیټس مقدار چې کوم وي هغه سیوا وي. کلینیکل فیچر هغې کې موږ سره پلمونري انسفیشنسي، پلمونري پرابلم به راځي، فیټ امبولیزم چې وشي، ټیکپنیا، ریسپایریټري ریټ چې کوم دی هغه به ډېر زیات وي، انکریز به وي، هغې ته موږ ټیکپنیا وایو. ډسنیا، شارټنس آف بریث، ډیفیکلټي ان بریتھنګ، بریتھنګ کې به ورته پرابلم وي، ټیکیکارډیا، انکریز هارټ بیټ، نیوروجینک سمپټم ایریټیبلټي به وي، ریسټلیسنس به وي، ټو ډیلیریم اینڈ کوما ته هم تللی شي. تھرمبوسایټوپینیا په فیټ امبولیزم کې په کلینیکل فیچر کې به پلیټلیټس مقدار چې کم وي هغه به کم وي، تھرمبوسایټوپینیا وایي. Air embolism occur when air is introduced into venous or arterial circulation. په دې کې air embolism کې چې کوم air دی یا ګیس دی هغه انسایډ یا خو وینس ته راشي یا arterial circulation ته. venous air embolism operation on head and neck and trauma. چې کوم مونږه هیډ اینډ نیک سرجري دي، کوم اپریشن دي، په هغې کې هم کیدی شي وینس ټراما، وینس ایر امبولیزم د ټراما په وجې نه هیډ اینډ نیک چې کوم دي. obstetrical operation and trauma. obstetrical چې کوم اپریشن دي، intravenous infusion of blood and fluid. intravenous چې کوم دی مونږه فار ایگزامپل یو پیشنټ دی هغه کې یا الیکټرولایټس کوم یا د هغه بیبي ډاون دا او هغه ته مونږه فلوډ لګو، نو هغه فلوډ چې کوم دی مونږ وینس کې لګو نو دا هم هغه تاسو نه چې کوم ببلز لاړ شي په هغه ټیوب کې په هغه پایپ کې، نو هغې ته مونږ بیا دغې نه هم ایر امبولیزم جوړېدی شي. انجیوګرافي، انجیوګرافي چې کوم مونږ هارټ دپاره کوو، هارټ انفارمیشن دپاره هارټ کې پیتوجینیسس چې کوم مونږ پیتالوجي ګورو د هغې دپاره چې کوم انجیوګرافي کېږي نو هغې کې ایر امبولیزم چانسز شته. کارډیک تھوریسک سرجری اینڈ ټراما. کارډیک تھوریسک سرجری کې پیراډاکسیکل ایر امبولیزم یا آرټیریوګرافي چې کوم دا هغې کې هم آرټیریوګرافي د آرټري چې کوم مونږ هغه کوو سکرینینګ کوو هغې کې هم مونږ ته ایر امبولیزم کیدی شي. امنیاټک فلوډ امبولیزم ډیورینګ لیبر آر امیجیټ پوسټپارټم پیریډ. لیبر چې کله ماشوم پیدا کېدو هغې ته لیبر وي، هغه ټایم یا امیجیټ پوسټپارټم پیریډ چې کوم ماشوم ډیلیور شي پوسټپارټم پیریډ او هغې نه پس چې کوم پیریډ راځي نو هغې ټایم کې هم امنیاټک فلوډ امبولیزم کیدی شي. ډسنیا، ډیفیکلټي ان بریتھنګ، ساینوسس، hypotensive shock, seizure and coma په دې کې amniotic fluid embolism چې کوم دا کېدی شي. infusion of amniotic fluid or fetal tissue into maternal circulation through tear in placental membrane or rupture of uterine veins. نو په دې کې چې کوم دی دا embolism amniotic fluid embolism possible دی. infarct. An infarct is an area of ischemic necrosis. infarct چې کوم دی دا هغه ایریا ده د اسکیمیک نیکروسس چې کوم ته لیک یو ټیشو ته یا ارګن ته بلډ سپلای ویک شي caused by occlusion of either the arterial supply or the venous drainage in particular tissue. یا خو چې کوم arterial supply د هغې کې څه obstruction occlusion دي یا په وینس سپلای کې یو ټیشو یو ارګن ته وینس ډرینیج چې کوم دی هغې کې obstruction راشي نو هغه ځای انفارکټ شي، نیکروسس شي.
ایټیالوجي تھرمبوسز اور امبولیزم. تھرمبوسز مونږ ویلو چې کوم کلاټډ بلډ وي هغه ماس وي. امبولیزم او دغه کلاټډ ماس چې کوم دی هغه لاړ شي او یو آرګن یو ټیشو طرف ته چې کوم ویسل تلی کوم بلډ سپلای شي وي هغه ځای کې ابسټرکشن کاز کی نو انټراواسکولر نو هغې ته بیا انفاکټ وشي او هغه نیکروز شي. وینس آوټفلو ابسټرکشن سنګل آوټرو آرګن ادر هایپوټینسیا لوکل ویزوسپزم compression of vessel by hematoma tumen torsion. دا د دې ایټیالوجي د انفاکټ چې څنګه انفاکشن راځي څنګه چې مایوکارډیل انفاکشن راځي هارټ چې کومه سپلای هارټ ته چې کومه سپلای هغه بند شي مایوکارډیم کنسټرکشن ریلیکسیشن نه کیږي نو هغه ایم آی هغې ته مونږ وایو یا هارټ اټیک چې مونږ څه ته وایو نو انفاکټ دغې ته وایي. Infarction, tissue necrosis due to ischemia. Ischemia مخکې تاسو ته ما ویلو lack of blood supply to tissue or organ. چې کله یو آرګن ته prolonged ischemia راشي نو هغې ته مونږ بیا څه وایو انفاکشن necrosis شي. Vascular insufficiency of any causes usually arterial occlusion due to thrombosis embolism. او په آرټري کې چې تھرمبوسز یا امبولیزم راغلی دی مینلی ډیو ټو اکسیجن ډیفیشنسي بٹ ټاکسین اکمولیشن اینڈ ریپرفیوژن انجری may contribute. Number of determining factors: size of vessel and size of vascular territory, partial total vascular occlusion, duration of ischemia. دا چې کوم دی د انفاکشن چې کوم ډیټرمایننګ فیکټرز دي چې په دې باندې مونږ معلومو چې انفاکشن چانسز څومره دي او 100% دي نو په هغې کې مونږ دا درې خبرې چې کوم دي هغه ګورو. hope you all get it. thank you. او د خپل ځان خیال ساتئ د خپل چاپیرچل خیال ساتئ. د راتلونکي لیکچره پورې ماته اجازت راکئ. د الله په امان. والسلام.